الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد تشرح بسلسلة كيدا مبارك درسنو شباغي كمانجا د مسلمان د عقیدې وضاحت کو چې مسلمان به څه عقیده ساتي، او بار بار دې خبرې د تکرارولو مطلب هم دغه دی چې زموږ په زړه کې د عقیدې اهمیت کینی. په کتاب کې تقریبا مبارک کتاب کې بعض مسائل مونږ بیان کړو. او په آخرنی باب کې مونږ او په آخرنی درس کې مونږ د غیر الله په نوم باندې حلاله کول، نو په هغه کې یو آیت راوړو: قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، چې عبادتونه، قربانیانې، ژوند او مرګ دا به د مؤمن د الله دپاره. دویم آیت پرې راوړو: فصلي لربك وانحر، چې مونږ د خپل رب دپاره کوه. علي رضی الله عنه حدیثو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته څلور خبرې کړې وي. یو دا چې د الله لعنت دي په هغه چا باندې چې هغه د غیر الله دپاره حلاله کوي، او دویم د الله لعنت دي په هغه چا باندې چې خپل مور پلار باندې لعنت وي، او دریم د الله لعنت دي په هغه چا باندې چې بدعتي له ځای ورکوي، او څلورم د الله لعنت دي په هغه چا باندې چې هغه د ځمکې نښې نښانې بدلوي. درس کې تیر شوی و، د هغې نه بعد حدیث دی، او دا په دې موضوع کې د غیر الله په نوم حلاله کول په دې موضوع کې دا آخرنی حدیث دی. او په دې باب کې دا کړکۍ بندې کړه طرف ته کوم بندې ډېر فائدہ مند حدیث دی دا، او ښه په غور سره واوري. وایي چې وعن طارق بن شهاب رضی الله عنه، طارق بن شهاب البجلي رضی الله عنه، دو باره کې اختلاف ته چې دا صحابي دی او کنه، خو اکثر اهل علم وایي چې دا صحابي دی، او په درې اتیا هجري کې وفات شوی. بیا دا مسله چې ده د پیغمبر نه دا خبره اورېدلې ده او کنه، که چېرته صحابي دا وایي چې پیغمبر دې سې ویلي دی او دا اورېدلې د پیغمبر نه نه وي، نو بیا هم سند برابر دی، ځکه چې صحابه کرام ثقه خلک دي، هغوی دروغ نه وایي. نو مرسل د صحابي چې صحابي وایي پیغمبر دې سې وایي، نو دا دې صحابي به اورېدلی د بل صحابي نه، هغه به ورته ویلي چې پیغمبر دې سې وایي. نو صحابه کرامو تزکیه الله سبحانه وتعالی کړې ده. اوس که تابعي ووایي یا تبع تابعي ووایي چې پیغمبر دې سې ویلي، دا نه قبلېږي. پیغمبر څنګه ویلي؟ په منځ کې واسطه پکار ده، واسطه موږ ته وښایه. خو چې صحابي ووایي پیغمبر ویلي دي، او اگر که ده نه یې اورېدلي، بیا هم سند څه دی؟ صحیح دی. وجه څه ده؟ ځکه چې صحابه کرام ټول ثقه دي، صحابه کرام ټول ثقه دي، دوی دروغ نه وایي د دین په مسلو کې، او بیا به پیغمبر باندې دروغ او صحابه کرام د مسلمان نشي منلی. نو طارق ابن شهاب وایي: ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. یو سړی جنت ته ننوتو د مچ د لاسه، او یو سړی جهنم ته ننوتو د مچ د لاسه. قالوا وكيف ذلك يا رسول الله؟
صحابه کرام یا رسول الله ده څنګه د مچ د لاسه دی سړی جنت ته ځي او د مچ د لاسه دی سړی جهنم ته ځي ولا شنا خبره. قال پیغمبر و توضاحت وکړو، مر رجلان على قوم، دو کسان په یو قوم باندې تیر شو، په یو علاقه کې په یو خاص قوم او قبیلې باندې تیر شو. لهم صنم، دغو یو بوت پروت و پدې لاره کې، لا يجوزه احد حتى يقرب له شيئا، نو په دغه طرف باندې نشي تیرېدی تر دې چې د دغه بوت دپاره دې څه ورکړي نه وي. دغوی لازم کړي زمونږ دا بوت وي ډېر عزتمند دی او دا زمونږ معبود دی، مونږ د ده قدر کوو، نو څوک چې هم په دې لاره تیریږي نو څه نه څه به د دې بوت په نوم باندې ورکوي. دغه دوه پهیم راغلو، هغه دوه کسان هم په دې بوت باندې راتیر شو. فقالوا لأحدهما، نو دې یو ته یې وویل قرب، صور کړه د پهنو. هغه ورته وویل ليس عندي شيء اقربه، ما سره څه نشتي چې زه د په نوم ورکړم. د دې نه به فواید راوباسو، نو دا خبره یې د ساتئ، د انکار نه دی کړی چې زه نه ورکوم، خو څه یې وویل څه نشتي چې زه یې ورکوم. قالوا له اغوتي قرب ولو ذبابا، مچ د ده په نوم ورکه کنه، راوی نیسه د ده په نوم مړی که بس دا د پلاني صاحب په نوم باندې شو. ذبابا، نو مچ خو دومره ګران نه دی. فقرب ذبابا، غبس هغه مچ د دې بوت په نوم باندې مړ کو او ویده د ده په نوم شو. نو ځان یې نږدې کړو دې بوت ته په څه باندې؟ په مچ باندې. فخلوا سبيله، نو هغوی لار پرېښوده، وایي زه ته تېرېدی شي. فدخل النار، دوی ورته لار پرېښوده، خو لارې نیغه لاړه جهنم ته. وقالوا للآخر، دې بل ته وویل دویم ته قرب، څه ورکه. هغه ورته ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل، زه د الله نه علاوه د بل چا په نوم باندې څه شی نشم ورکولی، او نه زه غیر الله ته په دې باندې نزدیکت حاصلو. فضربوا عنقه، نو دا سټي ور ووهو. فدخل الجنه، مړ شو جلال جنت. دا حدیث امام احمد ابن حنبل رحم الله راوړی دی او په نورو کتابونو کې هم راغلی دی. ډېر ناشنا روایت دی او په دې کې ناشنا فواید دي، چې وګوره څنګه د شرک دا مسله څومره لویه ده. یعنی بعضو ته دا ښکاري چې یاره دوی د شرک شرک دا ټکی کوي، مړه شرک څه دومره غټ خبره خو نه ده، په مخه ځان د شرک نه ساتي، ځان د شرک نه، شرک خبره ډېره غټه ده. مچ څه شی دی؟ معمولی وړوکی مخلوق ته، خو سړی چېرته لاړ؟ جهنم ته لاړ. نو چې یو سړی سجده لګوي بوت ته او قبر ته او غیر الله ته او طوافونه کوي د درګاونو دربارونو نه، او هغوی ته چغې وایي او رامدد شه ورته وایي، د هغوی په نوم باندې څاروي حلالوي، د هغوی په نوم باندې چینی وریجې او غوښې او دیګونه او دای شینه تقسیمی او نظرانی او منختی دا غوی بنوم کئی، دا یو پات موحدین دی دا با پاتی دا مچ تلاس دی دا سڑی زی جهنم تا او دوی دی جهنم تا نزی دا دی بیام برابر مسلمانان دی. مچ معمولی مخلوق دا روانی و بس وی دا دا اللہ دا پارا، عفوا وی دا دا پلانی بود تا پارا، پلانی بود تا پارا دا غی سره لاړ چرته؟ جهنم ته. نو د دې حدیث نه دا روایت دلته ولې راوړو؟ وایي د غیر الله په نوم باندې حلال کول کفر او شرک دی. د دې ځینه ته ثابته کړه چې نور خو پرېږده چې مچ دې هم د غیر الله په نوم باندې د نزدیکت لپاره استعمال کو،
نو دا دي سوكو دا دي كفر وشرك وكباتي لا دا جي تيو ساروية لالكي دا فلاني ودا علاني بنوم بني والعياذ بالله دا غير الله بنوم بني حلالا دي تفصيل ما بطيرشي ويدرشي كده جي دا بسلور قسم دي او بياغ تفصيل لنشو تلي بيدا غير بعد مؤلف رحمه الله فيه مسائل بدي بابك مسائل لي أولاني مسألة تفسير قل إن صلاتي ونسكي وإذا دي آية تفسير شو دي سندرون دي الله جدا بخير خير يدامك تفسير قل إن صلاتي ونسكي تفسير دي آية قل إن صلاتي ونسكي دا وشو شو دي كنية شو ولد لهم ليش ده كلا ها قل ان صلاتي ونسكي ترشي درس كي شيء بس ما بخبري كلي دائما فائده تفسير فصل لربك وانحر ده دي ايت وزاحت بك مش دام ترشي درس كي شيء دريم مساله ويقول ده حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم علي رضي الله عنه صدور خبري خوري لعنت بدي صدور قسم خلق باندي البداءة بلعنة من ذبح لغير الله وشروع دا آغا إنسان نوكرة چه لعنت دا الله بآغا چاده چه دا غير الله بنوم حلالة کرده دليل چه دا گناه دا غطه دا سلورم مسلا وي بآغا چا باني لعنت تا چه لعنت وي بخبل مور پلار باني او وي دي کدام دي چه تا دا چا مور پلار دا کنزلی کی وغطا تاوکی نده بکیم داخل لی پینزم مسلا لعنت باغ چا باندې چا غب بداتی لا زیور کی دا غی عزت و احترام کی آغ انسان لچا غا دا اللہ پا دین کی تبدیلی را وستی دا اللہ حقی وی خوللے او تولا زیور کی شپگم مسلا لعن من غیر منار الارض وی لعنت باغ چا باندې چا غد از مکی نخی بدلی وهی المراسیم التي تفرق بين حقك وحق جارك من الأرض وإذا منار وآغا نخوت ولكي جستا استاد قاوندي دزمكي بمنسكي فرق راولي فتغيرها بتقديم أو تأخير نتدا نخي نخاني دا كتب بركي وما مسألة وإذا دينا دا ثابت شوى الفرق بين لعن المعين ولعن أهل المعاصي على سبيل العموم دليل هذا مسألة تعام لعنت ولي شيخ معين إنسان بني خاص لعنت نشي ولي ده مسألة بلا جوازيك عام لعنت ولي شي والرسول صلى الله عليه وسلم سوي لي حديث كي لعنت الله باغ تشادي تي اغا مور پلار بنی لعنت ہوئی نو تایو کس ولی دو چی مور پلار تے کنزلی کولی بدی ردی ویلی او دا غنم خالد دے نو آیا دیسی ویلی شی چی پا خالد دی دا اللہ لعنتی ویلی شی نیشی ویلی زکر چی دا یو خاص معین انسان دی تا دے لری کد اللہ دا رحمتنا نو دیر دیسی خلق دی چاگر پا آغا گناونو کی واقع شوی دی چی آغا دا لعنت حق داری خو بیاولم اللہ دا توبی توفیق ورکڑے نو تب عام خبر اکے چی لعنت تے پا آغا انسان باندی چی مور پلار مانی لعنت ہوئی عام خبر لکا مثال لتکفیر مسئلہ شو سوک چی قبر تا سجد لگی نو آغا کافر دے کافر دے کنے دے کافر دے خطا پا خپل علاقه کی یو کس ولی دو چی دا غنم دے احمد احمد لالو قبر تے سجده ولگا ولنو تدی سی بڑھاری کوئے چی احمد کافر دے نا دا غیر پر بے شروع تی موانے دی تپوسو ندی تحقیقو ندی بیا با پا احمد بانی دا کفر فتوه لگی اغم علماء و ربانیین علماء عام خبر اوکا قبر تا سجده لگو سده کفر ده سید خود پلانی چی سجده لگو لده کافر ده که نه ده منگ دیسه داری کنی شویه لی دیکی دیری خبری که دیش لکه گور اغا صحابو رسول سم تا سووی وی زمان دا پار اسا جوڑا که حدیث تر شو کم زمان دا پار اوانا جوڑا که منگو دسا چو اسلحا کافران شو نا کافران نشو ولی کافران نشو ودی مسئله نو پوه
نو کیدیش دی قبر تا چی سجده لگئی جاہلی یا پیچھا زور زبردستی را وستی یا دماغ خرابی یا بلا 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 دا خبری با معلومی کی بیا دا غیر بات بات معین معین بارا بایی کاغا چاہتا ہو چی خاص انسان بانی تا دا کفر تا پر آوا چی نو دا خشان دا لعنت مسئلہ دا حدیث کی دا رزی چی المؤمنو لیس بالطعان ولا باللعان مؤمن آغا نہیں چی بخلکو بانی لعنتو نوی دلتا مراد خاص لعنتو نو نور چی عام راش قرآن و حدیث کی چی دا اللہ لعنت تا بپلانی باندی لکو سے ذکر شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی بیا اوغا کافر دے اگر کبا دی کم دا علماء اختلاف دے کافر دے با کفر باندی مر لے ویلے شیس خبرانا عام وایا دا اللہ لعنت تا باغا چا باندی چی دا غیر اللہ پنم حلالا گئی سید خو خاص معین انسان بانی لعنت ویلے شی نشی ویلے دا مسئلہ دا تسابی تکلا اتو مسئلہ هذه القصة العظیمة وهي قصة الذباب پا دی باب کیوی غٹا فائدہ منگ دا لویا قصہ وورد چاگا قصہ دا مچوا التاسعة نهم مسئلہ کونه دخل النار بسبب ذالک الذباب الذي لم يقصده گورا وی دا سرے جہنم تلال دا سدلاسا دا مچ تلاسا او وی دا ارادنا و دا زرنا چیز دا مچ دی بوت ننزدیکت تا پارا استعمالو ما بل فعله تخلصا من شرهم وی دا مچ دا دیر پارا راونو چی دوی دا شر نبچ او دل دیو اشکال جلت رازی سر چی جبر پویشنو بیسنگ جہنم تلار جزی که شیخ محمد بن عبدالوحاب ویوی آغا خدا کار دی دا پارا وکو چی دی خلکو نبچ نو چی نه د خلکو نه بچ کېدو دپاره دا کار وکړو هغو پې زور زبردستی وکړه نو بیا دی جهنم ته څنګه لاړ نو د هغې جواب یو پخانو شریعتونو کې دا مسله وه چې زور زبردستی در باندې وشي نو هم به کفر نه کوي دا زمانگ پا دی امت کیوی دا مسئلہ دا باز علماء دا وجہ ذکر کی چی دا زمانگ دا امت دا پارا خاص تا چی سوک دا مانی زور زبردستی ہو کی او تا کفرو کو دا غوی دا یری نوزر دی مطمئنو نو مسلمانی وی دا دی امت دا پارا خاص تا اخو تیر شو امتونو کی دی نو الاغ دا پارا دام کفرو نو زکا جہنم دلال دویم جواب باز علماء دا کی وی زور زبردستی چی در بانی نو پا دی که کفر پا وینا سر ماف تے خو کفر پا فعل سر نرے ماف وسیو سلی تا تووی چی تووی وریادو باللہ چی اللہ سر شرک شتی گینی ملکو مری تا دا آغی یری نووی چی آو اللہ سر شرک شتی وی پا دی تا نکافر کی گی وجہ سر چی دا وینا دا رسل وینا خو یو سلی تا تووی چی دی بود تا سجده و لگوا گینی ملکو دی نو تا بود تا سجده ولگو ولوی تا کافر شوی ولی کافر شوی زکی چی دا فعل دی بعض علماء دا جواب که او خد جوابی دا دی خد جوابی دا دی چی دیزی که دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ دا خبر برابر ندا چی اغی دا زلن دا کار نو کرده دا کمزوری دا بلکی اغی دا زلن کرده ولی زکی چاگر ڈاریک سووی ما توستی ما دا مسئلہ دا ساتھی ما سر سے نشتی انکاری نہیں کرے نو سنگ شیخ محمد بن عبدالوحاب دا غد ازل خبر بینی دا خبر کمزوری دا اپدیز کی عظیم فائدہ خلق منگتوی دا امام محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ مقلدین دی آجی سووی دی بس روانی سوک چیم خطاشی کائنم من کان دا پیغمبر نالاوا منگی خطا تا خطا وایو او صحیح تے صحیح وایو دیزی کی دا شیخ محمد بن عبدالحاب رحمه اللہ دا خبر کمزوری دا اسا دا کمزوری دا بلکہ اگر دا کار دا زرنہ کڑے نو چی دا زرنہ کڑے دے نو بیا دا غنور جوابونو دا زورت نشتی خبر ختم شو لسم مسئلہ معرفت قدر الشرک فی قلوب المؤمنین
وګورو د مؤمنانو په زړونو کې د شرک نه څومره لویه یره پرته ده. دا دې حدیث نه معلومه شو څنګه وي كيف صبر ذلك على القتل. هغه سړي وي صبر وکړو قتل او وجلو تم تیار شو چې ما مړ کوي. ولم يوافقهم على طلبهم مع كونهم لم يطلبوا إلا العمل الظاهر. وإذا غوي موافقتي ونكو أغمتشي راوننيو أغر كاغوي وتويلو بظاهرة كي ديشو كزل خودا لا تمالوم دي ندك بظاهرة كي كده وي أو بزلك دغا هل نوي بزلك مؤمن موحد بيابم الله بخله خوي بيا بظاهرة كي ما غكار ونكو وغوروي مؤمنان ده شرك نسمره يريدي موحد د شرک نه څنګه یریږي. او دې ځکه یو فایده یې د ساتي چې کله یو سړی راګیر شي د کفارو د طرف نه او په ده باندې زور زبردستي د کفر دپاره کیږي نو دی به څه کوي. نو د دې څلور حالات دي. څو دي؟ څلور. اولنی حال دا دی چې دی د هغوی سره موافق شي ظاهرا او باطنا. اغور ته ویته وای چې الله یوازې نه دی شریک وسره شتي ده وی او الله والعیاذ بالله الله سره شریک شتي دی په خوله مو په زړه کې مراوسته دی مرتد شو. دی څه شو؟ مرتد شو. د څه د لازم مرتد شو؟ زړه کې مو منله. دویم هغه دی یو سړی په ظاهر کې موافق شو په باطن کې د هغوی سره نه لګي د خبرې هم بدې شي خو د زور زبردستۍ د لاسه او د هغو نه د بچ کېدو د لاسه یې دا خبرې وکړو دا جایز دي. سورة النحل کې الله وي الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. خو دې کې شرط دی چې زړه مطمئن دی په څه؟ په ایمان. په خوله دا خبره وکړه نو دا د جایز په مرتبه کې دي. کومه مرتبه کې دي؟ جائز. دریم حال نو سر پا ظاہر کی موافقت کی نو سر پا باطن کی موافقت کی. نو پا ظاہر کی نو پا باطن کی دا جائز دی او دا اوچت مرتبہ دا. وی ما ملک ہے وی ملک ہے ملک لکچا لکا دی مچ بدی حدیث کی اگو تی سور که مل با دی کوئی مل با دی نو نی پا ظاہر که موافقتو کو دا مشرکانو سرا نی پا باطن که موافقتو کو دا طول نوچت درجه دا. اوز دلتا سوال کچر تا پیو انسان باندی دیسی حالات راشی نو صبر کول غردی کنه دا غوی سرا ظاہر که موافقت غردی. الجواب کچرتا د دبه دی موافقت سره دین ته څه نقصان نه رسي او مسلمانانو ته نو بیا دې موافقت وکړي په ظاهره کې ځان خو به بچ کي کنه. کوس یو سړی دی عام مسلمان دی څوک یې پېژني هم نه او کافرانو راګیر کو چې ته ووایا چې زه الله نه منم او دې که ووایي چې زه الله نه منم نو هغه څه نقصان نه ورکوي مسلمانانو ته ځکه چې څوک یې پېژني نه نه دې څوک متاثر دي نه دا عالم دی نه بل څه مقام یې هېڅ خبره ده. نو مای څلور حالات دي کنه. نو څلورم بیا دا دی یا دا په دې دریم کې هم داخلولی شي دننه یو کس دی چې د هغه په اسلام کې مقام دی او د ده د دې خبرې د لاسه د ظاهري کفر د لاسه مسلمانانو ته نقصان رسي نو دے بس صبر لازم کی او موافقت بدا غوی سرا کی نبا کی لکو سیو علم دے مشہور علم دے طول خلقی پیجنی او دے تاوی چی تبا نن پا پروگرام کی دا ہوئے چی بوت سجدہ لگا ول دا عبادت بنیت دا جائز دی تواف جائز دی چگی و توال جائز دی یا تو پا پروگرام کی ہوئے چی دا اللہ سر شریکانشتی یا تب دوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آخرنے پیغمبر ندے ددن بعدم پیغمبرانشتی در طول در کفر خبری او کدی پروگرام کی دیدہ ونی نمان بدینن در شپی ملکو
دبوي نبوي وجد هذا تيدا دا ويلو سر امت نقصان رسي نو دا مرق دومره نقصاني نه ده سمره چې د ده وینا نقصاني ده او په دې کې ښکلي واقعه د امام احمد بن حنبل رحمه الله هغه د وخت بادشایانو جیل ته اچولی و په دې خبره چې هغه وی قرآن د الله کلام دی صفت مخلوق نه دی نو چې دا کلام د الله صفت دی او الله مخلوق نه دی نو صفت یې بیا مخلوق نه دی کنه او د هغه وخت بدتیانو او بچیانو دا عقیده وه چې قرآن دا مخلوق دی او هغو سره دا خبره نه منله وی دا خو کفر دی چې سره قرآن مخلوق دی جیل ته یې واچو وی و وی ټکو د هغې سره ډېر علما په دې جیل کې په دې مسله کې وو خو هغوی بیا ومنله ظاهرا چې قرآن څه دی مخلوق دی او د جیل نه ووتو چې هغه داسې عام علما وو نو بیا امام احمد بن حنبل ته چا مشوره ورکړی چې تم داسې ووایه هغه وی بهر د دې جیل نه بهر په لکهو خلک انتظار کوي زما او که ما د خولې نه دا ټکی وویستو چې قرآن مخلوق دی نو دا خلک به بیا څوک راټینګي او څوک به یې پوه کړي په دې مسله باندې نو باقي جیل کې پروت و خو خبره ونه کړه نو چې کله یو انسان په امت کې مقامي هغه به څه کوي ابا صبر کی عام سڑے دی نو دی موافقت ظاہر کی کولیشی پشرت دی چی بزر کی ایمانی اللہ وی حدیث امتحانون نمانگ بچ کی لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی ہوئی چی کل دا کعبی پسوری کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پروتو دا خباب رضی اللہ عنہ حدیث نور صحابہ کرام رالو یا رسول اللہ تا اللہ تا وینے چیز مانگ مرستو کی په هغه وخت کې په دې مسلمانانو باندې سخته ډېره زیاته شوې وه وایي رسول صلی الله علیه وسلم دا مخ سور شو راپاڅېد وایي تاسو سختې کوم ځای کې لیدلې دي پخواني امتونو کې داسې خلک تېر شوي دي چې د اوسپنو په منګزو به دې غوښه منګز کړه خو ایمان به یې نه پرېښودو او په کنده کې به یې نیم خخ کو بیا به سیاره راوړه دوه ټوکړې به یې کړو خو ایمان به یې پرې نه ښودو وایي تاسو نن وایي چې الله ته ووایه تاسی دا وریدو خبری غیر احسانی دی منگا لی دل دی ایمان دا دیرو چیز جماعت تا منزل نیشم رات لیخ پل مزدوری نیشم پر خواه دی زم موبایل دوم را مجبوره کرده ما جلال اللہ نیاده ولی ما زم پیسو دنیا دوم را مجبوره کرده ما جلال اللہ و پیغمبر را نیر کرده ز خوب و آرام و سکون دومره مجبوره کړم چې الله عبادت را نه پاتې کړی نو د اوسپنو دې منګزو ته به څوک ټینګ شي د په اورېدو کې اساني نور الله ته سوال کوي وایي یا الله د داسې امتحانونو نه منګه څکه وساته ځان ته داسې ونه ګوري چې زه څوک یمه چې راشي ډېره ګرانه ده ډېره زیاته ګرانه اصحاب الاخدود چې کله کنده وکنستې شو او دغه مؤمنانو ورته ګزارله په پای کې وورو نو هغه زنانه راله او ماشوم ورسره غېږ کړو نو هغه دې کندې ته چې ګزارله لږه ودرېده دا یو د الله د طرف نه یو ناشنا کار و چې هغه غېږ کې ماشوم ورته ووایي چې مورو اوس ودرېږه مو د الله دپاره ته وردان کړه نو دا ډېر ګران حالات دي چې ته دې سوچ ونه کوې ګوره په موږ چې ځمکه ودربو یو رفلدین پرېږدو هغه سنت دي هڅه کو وایي د جیداد نه به دې وباسمه نه ودې د پیغمبر طریقه پرې وي پاتې ده چې څوک د بسې ټوپک او چړې او دا راوړي چې دین پرېږدي که نه دلته دې الالومو ټوکړې ټوکړې کوم چې دڑی غٹ ایمان غواری مخی ورزو که مایو تصویر بولی دو دا بور ما و دا بور ما نو پاگی که اغا کسی ٹکڑی ٹکڑی کرده
بالکل ټوکړي ټوکړي کړې د الله سي جدا پروت او سبحان الله د لاس تا ګوتې دي چې بره توحید کلمه ویلې. زه حیران شوم چې دا ډېر لوی ایمان دی چې سړی ټوکړي ټوکړي کېږي او په هغه ټوکړي ټوکړي کېږي د هغه لاس چې د هغه جدا پروت او ګوتې دسې نیولي چې الله یو دی. دا ډېر غټ ایمان غواړي، ډېر غټ ایمان غواړي، ډېر غټ د غرونو په شان ایمان غواړي. بلکې زه غرونو ته هم نشي ټینګېدی، غرونه هم دیتا نیشه تینگه دی. خدا اشتید الله بندگان، اشتید الله بندگان چه اغویل الله دا توفیق ور کرده. نو سوال کوی همیشه چه یا الله من دا امتحانونو نا وساتا کم زوری ما تاستوی کنه موبایل تا نیشه تینگه دی، پیسو تا نیشه تینگه دی، مزدوری تا نیشه تینگه دی، خزی و بچو تا نیشه تینگه دی، اغویل دین نارویلیو. نو چلا دشمن را باندی راشه و مسلط شی اور ابانی زور زبردستی ہو کی اللہ دی دی سحالتنا منگا ساتھی. یو لسم مسئلہ ان اللذی دخل النار مسلم ویغا جہنم تا چلالا غسو مسلمان ولی لانہو لو کان کافر لم یقل دخل النار فی ذباب ویگا اگر کافر ویگا دی خبری سمطلب نشو چلالا مجد لازا جہنم تلالا خواسم جہنم تا تو. دو لسم مسئلہ فیہ شاہد للحدیث الصحیح وی دا حدیث دا آغا صحیح حدیث گوا دے کم یو الجنة اقرب الى احدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی جنت تاسو تستاسو دے پیزارو دے تسمینم زیاد نیج دے دے او جہنمم نیج دے دے. وی دا حدیث دا غی گوا دے سنگا یعنی دا مچ دلاسا دا غیو دمر نیج دے جہنم تننواتو او دا بل دا مچ دلاسا دمر نیج دے جنت تننواتو. نیس پتن لگی جنت و جہنم دیر نیج دی تھی اس پتن لگی چی تبا کم عمل سنو تورن نوزی. الثالثة عشر دیا لسما وی دا خبرت واضح شوا چی دزر اراده دا اهم شئی دی. دس اراده دزر اراده تردی چی وی دی شیخ محمد بن عبدالوهاب وی دی بوتانو دی بوتانو دا بندگی چی کولو دویتم دا مسلم معلومو اسی گو رہا وی مچ ورکا مچ معمولی دے کلوی دے معمولی دے اگوی سر گواری اصل کی نزلی را دا گواری دا گوی تم پتا دا چی خیر دے مچ ورکا دا مچ دا غیر اللہ پا نم بانی ورکا خو اصل شیز مونگ پا دے زلک پکار جستا دا ارادی چی دا غیر اللہ پا نم بانی شو. یو سڑے دے دا اللہ پا نمی دوری علا ورکو یا واقعا دا ابو عقیل رضی اللہ عنہ چکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تبوک دا غزا دا پار اعلانو کو او داوی چی حالات دیر سختی منگ سر سوک مرست کولی شیو کئی مخلقو قسمہ قسم سامانونا مالونا ناشنا تاریخ صحابه کرام اللي کله ده په دغه موقع باندې ابو بکر صدیق رضی الله عنه روانو د کور ټول سامان راغسته ټول راغسته. رسول صلی الله علیه وسلم کور کې سپرې خو دی الله او د الله رسول نبی فائدې دي ځکه عمر بن خطاب راغی نیم مال راو خدا هغه غنیم دغه دې پوره نسو دیرو خوبیتی مغورا سوکتی ابو بکر صدیق تی حالاکی ظاہر ہے کہ دا اغم مال سا دی لگ دی دا عمر دا دیر دی مسئلہ دا سا دا مسئلہ دا اگر طول لاغست عبد الرحمن بن عوف راغی ویشین دلی دا پیسی دی سخ مال دارو بیا عثمان بن عفان دردن راغی وعثمان بن عفان رضان ديور وعد متابق نها السوى وخالي روزتي نها السوى او سل السنة او بيا لارو يا رسول الله رازمه شراغي لأسر الزري لي كبريت يا رسول سمغ جوليت ويدي سرولو كلاري كو رسول الله صلى الله عليه وسلم وعثمان چه دن بات سكي نقصان ولا نور كي ده اسم جنتي دي نهار شريده وس متابق كار كو بدي كي یو ڈیرے دے کجورو
اغه کجوري لري ته صحابه کرامو د کجوري چوري دا په لار به اوخري دا وخت غټ خوراکوم جوړه کجوره و نو دی بلین کې ولاړو نه ابو عقیل به کوم ولاړو هغه په موټي کې وسو کجوري راغستي او دا الله نه ولا حیا ورتلو د پیغمبر نه ولا حیا ورتلو نه غیب پټي ساتلی چراغ رسول صلی الله علیه و آله ابو عقیل تسره وړي بس بیا دغه ټیم کې دا دغه په زړه باندې و ناشنا دغه وشو چې ما خو پټول او تیر ښکاره کې رسول صلی الله علیه و آله ابو عقیل دویم پیر دریم پیر نو دغه یو څو کجوري دی ډیری ته ورواچولې او جړلې او یا رسول الله دا یو مزدوري وکړه ومې ګټلې را مې وړې نو منافقانو پورې وخندل ویل الله ته د دې څو کجورو څه ضرورت و چې ته دا رواني کړې دي الله سبحانه وتعالی د هغوی هغه انجام بیان کړو په قرآن کې فيسخرون منهم سخر الله منهم دغه ټوکې کې به دې مؤمنانو ګوري خو ګوره چې الله دې دوی سره څه کوي هغه به هم تاسو وینئ خبر مې دې پوره وسته ابو عقیل لږې کجورې راوړي خو دا لږې څه دي ډېرې دي دا لږې دا عثمان رضی الله عنه دغه مقابله کوي دا لږې دا عبدالرحمن بن عوف دغه مال مقابله کوي دا لگی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مال مقابلہ کی دا لگی دا عمر دا مال مقابلہ کی وجہ دارے چی دا غصر ہر سو مال ظاہرہ کی لگ دے خوازیہ شوا چی ابو عقیل ہر سو قربانے بس سیرتون کی دیس رضی چی بیا بہر ولارو نو یا رسول اللہ کل بزو تبوک غزات ملګرو ته یو ډیر حرس دی د ابو عقیل بار بار ته پوښونه کوي وزي ته پوښ په دې ډیر کومه چې په دغه کې خو کمزور رالم خو دا بدن ټول خاوري کومه وایي نو زه د مال په جانب کې کمزور راغلم خو که ما سره ډیر څه ما ورکول خو چې صرف پیغمبر روان شي او زه ورسره لاړ شم نو زه دغه زور دغه کمی دا زه په دیزې کې وباسم چې دا بدن زه په تبوک کې خاورې کوم هلته د خاورو سره دا هغه انسانان دي چې زړونه یې ډېر څه غواړي د دوی هغه لږه هم الله ته ډېره زیاته ده او هغه ډېره چې ریاکاري په کې ده او ځان پېښې او صفتونو دپاره کوي نو هغه ډېره څه ده لږه ده یا بالکل هېڅ نه ده دا خو لاخره چې لږه ده خو دې سم کېدی شي چې بالکل هېڅ نه ده نو دا هم د دې حدیث نه واضح شو چې اصل مسله ده څه ده اصل مسله ده زړه ده د هغې نه بعد یې باب راوړی دی یولسم باب باب لا یذبح لله بمکان یذبح فیه لغیر الله باب په بیان د دې کې چې په هغه ځي کې به د الله په نوم حلاله نه کوي په کوم ځي کې چې د غیر الله په نوم حلاله کېږي ډېر ناشنا باب یې په دغه باب پسې راوړو ځکه چې دا بالکل دا ترتیب ډېر مزیدار شو هلته ووایي چې د غیر الله په نوم حلاله څه ده شرک دی نو بیا تا ته دا ووایي خبره خو دومره خطرناکه ده چې په کوم ځي کې مشرکان د غیر الله په نوم حلاله کوي ته به هلته د الله په نوم حلاله نه کوي وجه سره و بیان شي واستورلی مشرکان لګي د خپل بوت ته پاره یو ځای خاص کړی د غوسر خاص عقیده ده تا به کوم څاروی بوت د الله په نوم دی حلال کو یو څو نقصانات شو یو ظاهره کې به د باندې خلک ګمان کوي چې تم د دوی ملګری دي څه کنه دویمه زړه کې دیسي ټک کېږي ستا به ټک وشي په زړه کې دیسي یو ټکی به پکې ولګي چې دې ځي کې څه نه څه چل شتي هلته خو مشرکانو خاص کړی دی که نه ته چې دا هلته لاړې او څاروی دی هلته بوتو دا ستا په زړه اثر کوي نو درېیم نقصان پکې دا دی چې د مشرکانو سره مشابهت دې وکړو
او دسی دیوی لسان الحال استاداوی لسان الحال لسان په دوه قسمه یوی لسان المقال دا هغه ژبه چې حال بیان کی خبره او کی دویمه ژبه استاد دی حال او د کیفیت ته هغه بیانوي لکه اوس یو سړی دی غریب دی ډوډۍ خوري ډوډۍ ته ضرورت یا مثال بل ښکلی درکړم دلته چې رسپۍ کې د بنګالیان نو چې کله پخوا تیریږي هغو ته پته ده چې موږ د عرب صدقو ولی زه د عربو خبره کوم نو چې کله پخوا عربۍ تیریږي نو دغه صفایي والا ته د خپل طرف نه سلام وکړي حالانکه په کار دی سلام څوک وکړي د عربۍ وکړي کوم چې تیر خو سلام هغه وکړي د اوس په ژبه باندې خبر وکړ خو هغې ته وایي لسان الحال ژبه د حال او د کیفیت نو په هغه ژبه یې دا وایي چې غریب یې ما که څه راکې خو د حیا او د عزت ترلاسه په دې بله ژبه یې ونه وي چې په کومه باندې خبره کیږي هغه یې ونه وي خو لسان د حال یعنی حال چې کوم ده دی کیفیت چې کوم دی په هغې باندې وینا وکړه چې زه څه یم زه غریب درم پی پوشی سپک پوری خاندی درم پی سیشی پوشی نو سپک پوری و خاندی وی دا مانا سا چمچه چلی یا ما تا دیسی و یا ما تا زانو تا غٹ کارش تی تا سوچ نکی چی دا اگه بل سا مطلب دی خود تیپ اگه حال بانی پو نشو اگه تا تیو خبر اکڑا تا پا اوٹل کی ناسی دوڑی خوری یو غریب راگی دا اگه دروازی نا تا دیسی گوری را سترگی خواری آلی رالی سیوی تا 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 ته خبر وکړه خو ستا عقل کار نه کوي هغه تا ته ووایي زه څه یم وږی شوی یم خو دا د لسان الحال نه معلومه شو بل لسان استعمال نه کو اوس د فرق معلوم شو که نه کم سړی چې د مشرکانو د زی ته لاړ هغو په کې د غیر الله په نوم حلالي کوي ده په کې د الله په نوم حلاله وکړه په خوله نه وایي چې د دوی د کار صحیح دی خو د دې حال نه دا معلومیږي چې دی چې هلته زی راځي نو اشاره دې طرف ته چې زما دا کار هم صحیح دی او ستاسو ده دا هم صحیح دی نو که چېرته ستا ورسره نه لګي نو هلته څه کوې چې ځي د دې د لاسه شریعت د دې نه منع کړې ده چې ته به په هغه ځي کې د الله په نوم هم حلاله نه کوې په کوم ځي کې چې د غیر الله په نوم حلالي کېږي مسله خطرناکه ده دا خو پرېږده خو ډېره غټه ده د غیر الله په نوم حلاله کول د غیر الله په نوم چې په کوم ځای کې حلالي کېږي موحده ته به هلته حلاله نه کوي په هغې باندې دلایل راوړي اولنی آیت راوړی دی وقول الله تعالی لا تقوم فيه ابدا د مسجد الزرار طرف ته اشاره وکړه چې الله پیغمبر ته ویلو په مسجد الزرار کې به مونځ نه کوي مسجد الزرار کې به مونځ نه کوي لنډه واقعه زه دې بیان کوم ابو عامر الراهب الفاسق دې په انصارو کې د خزرج د قبیلې نو او ډېر مخوري انسانو په هغوی کې دې نصرانه شیو نو بیا چې کله د پیغمبر د هجرت نه خبر شو چې هغه خوراغې مدینې ته نو دی لاړ مکې ته او هلته د مشرکان را ګرم کړو په جنگ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نو د احد غزا به کې راله د خپل قوم را ګرم کړو خو هغوی خلاف شو هغوی له دا خبره نه منه دی به لاړ شام ته او دا غزي با چاینو سره ملاقاتونه وکړو دا غزينه به خطونه را لګر خپل ملګرو ته منافقان ته چې کوم په ظاهر کې مسلمانان شي او په باطن کې سو کافران نو د دې خپل ملګرو ته خطونه را ولګل چې یو جمعه جوړ کړي د مسجد قباء په خوا کې د جمعه با یوسف ایدیو کې الله په قرآن کې والذین اتخذوا مسجدا ضرارا مسجد الزرار یعنی ضرر ورکوونکي نو یو فائدہ به دا وشي چې ضرر به ورکي مسجد قباء ته څه ته به ضرر ورکي مسجد قباء ته وکفر او کفر دې دغه کفر یې وکړو
دویم کار به دوی د سم مطلب دی چې ملګرو ته دغه راولي کو وي وتفریقا بین المؤمنین مؤمنانو په منځ کې وسه پیدا شي اختلافات پیدا شي وارصادا لمن حارب الله ورسوله. ابو عامر په دې خطونه کې دا مو لیکل وي جماعت جوړ کړي دا به زمونږ د څوکۍ ځای شي یا دا به زمونږ مورچه شي نو د دې ځینه به موږ حملې کوو په مسلمانانو باندې. ظاهره کې خو موږ ناس په جماعت کې وو نو څوک به راباندې بد ګمان نه کوي چې یاره دا خو دوی به دا کار کړی نه. هلته ظاهره کې شکل د څه دی؟ شکل د مسلمانانو دی او جماعت دی نو دوی دا جماعت جوړ کړو. د افتتاح د پاره پیغمبر راوغوښتو یا رسول الله موږ جماعت جوړ کړی بس د الله د بندګۍ لپاره کې تره شي دوه رکاته پکې. رسول صلی الله علیه وسلم به د خلکو مطالبات پوره کول چې کم به کولی شو ورته وایي صحیح ده زه به درشم. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته وایي په منځ کې د تبوک دا غزا راغله. رسول صلی الله علیه وسلم هغوی ته وایي زه د تبوک په دې غزا کې مصروف یم او چې راشم نو بیا به درشم. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل یو څو ملګري ولېږل الله یتونه نازل کړو لا تقم فيه ابدا بدي جمعات كما نوادريك لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه. اكم جمعات سيدا ولي ورزنا للتقوى ببنيات جور شوية غير حق دار جالت موسكا وكان حقيقة تكلا پیغمبر تمعلوم شنو ملگري ولي قلوا اغا جمعات سكو اغا ورانكو اولاني جمعات سيدا تقوى ببنيات جور شوية نو پدې کې اختلاف ده. بعض علماء دا مسجد نبوي ده بعض وایي مسجد قباء ده او دا ډېره واضحه ده چې کوم جومات ده مسجد قباء ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته ننوتو یا ننوتونو اول په قباء کې وخت تیر کړو هلته دا جومات جوړ کړو. فيه رجال پدې جومات کې خلق دي سړي دي سړي فيه رجال دا نه چې پدې کې مؤمنان دي فيه رجال پدې کې سړي دا رجال ټکي دلیل لبدې مجبوري کې خاص سړي يحبون ان يتطهروا خوخي پاکواله. نبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوښتنه ته پوښتنه کوي الله ستاسو صفاتو کې چې تاسو پاکواله ډېر خوښوي تاسو اخر څنګه طهارت حاصلوي؟ نو هغه ته دا وایي چې موږ استنجا همیشه په اوبو باندې کوو په کاڼو یې نه کوو. استنجا په اوبو استنجا په کاڼو کومه غوره ده؟ په اوبو. او پاکوالی د کومې سره ډېر راځي؟ د اوبو سره راځي کې څه شک نشته. په هغه وخت کې اوبه استعمالول ګران وو لکه نن سبا خو اسان شوي دي پیپونه دي او یو شی دی او بل شی په هغه وخت کې خو ډېره ګرانه وه. نو چې د هغه حالاتو مطابق به سړی همیشه د استنجا کې اوبه استعمالوي نو دلیل دی چې دی په پاکوالي او په طهارت باندې ډېر مین دی نو الله یې صفت وکړو. الغرز دلته دا مسله د دې لپاره راوړه چې وګوره مسجد زرار جوړ شوی د ګناه دپاره و چې موږ به ضرر ورکو مؤمنانو ته د هغوی جوماتونو ته. شیخ محمد بن عبدالوهاب دې دلیل ته وګوره. یو سړی چې مسجد زرار د دې سره څه کار دی چې به کوم ځای کې د غیر الله په نوم ذبحه کېږي هلته ته ذبحه مه کوه. ګوره دلیل ته سوچ پکې ما سره کوه ویغې کو دی الله پیغمبر ته وایي مسجد زرار کې به موز کې به خدا موز پیغمبر د الله لپاره کوو که د غیر الله لپاره کوو؟ د الله لپاره کوو. نو وی وګوره پیغمبر د الله لپاره موز کوو خو په داسې ځای کې کوو چې هلته د الله نه فرماني کېږي نو الله منع کو. نو دقه شان ته قرباني د الله په نوم کې خو په دې ځای کې به نه کوي چې هلته د الله نه فرماني کېږي. دلیل دې کوم ځای نه راواغستو دې ته وایي د علماو ذهن او دې ته وایي علما. دا موږ خو چې عالم وینو په منبر باندې ناست یې مزې وکړي یاره څه مزې وکړي دا خوراکونه یو دا نعمتونه او دا پلانې او دا پلانې الحمدلله الله دې په علماو باندې دا نعمتونه ښه پراخه کړي الله دې ولا ښه مزې ورکړي. خو دې چې دا نعمتونو کې دی او مزو کې دی نو د دې هم څه وجه ده؟
هغه وجه داده چې الله د دین لپاره یې کوشش کړی که نه دی کړی، که نه د مور په خېټه کې زده کړي کوشش یې کړی. د الله دې د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله قبر د ایمان د نور نه رڼا کړي، الله دې هغه د قبر نه جنت باغیچه جوړه کړي. سبحان الله، مسئله دې ته د قرآن نه ثابته کړه. لکه اوس که دا مسئله تا نه اورېدلې او تا د قرآن زبانی دې سره د ترجمې، او زه درته ووایم چې قرآن نه دا مسئله ثابته کړه چې په کوم ځای کې د غیر الله دپاره حلاله کړي هلته به حلاله نه کړي. یو یو ټکی ووایه خو نه شي ثابتولی، یو یو ټکی ووایه ثابته به کړي نه. خو دا ذهن د علماو دی او دا پوهه د علماو ده چې الله ولا ورکړې ده. نو دې شیخ رحم الله تا ته د قرآن نه دا مسئله ثابته کړه، اوس تا ته وایي راشه حدیث له او دقت ژوند د مسلمان دی، قرآن او حدیث دا غلطه ده. قرآن او بیا حدیث دا غلطه ده. قرآن او حدیث یعنی دواړه یو ځای. چې تا کله ووایې قرآن نو مطلب قرآن اوچت شو، بیا حدیث دا یې دویمه مرتبه کېږو نه. ته چې کله مسله ګورې په څه کې به ګورې؟ قرآن او حدیث کې. دا نه چې قرآن که په دې کې میلاو نه شو بیا حدیث دی، بیا څه مطلب دی؟ ولې دغه دین نه دی څه؟ دغه هم دین دی کنه. نو ته خو مسله په دین کې ګورې کنه. نو چې په دین کې ګورې په څه کې به ګورې؟ قرآن او حدیث. او په پښتو کې عطف ته پاره دی، یعنی پښتو کې د او مطلب چې یو شان دي، یو شان مطلب یعنې دواړو کې به یو ځای ګورمه، اگر که فرق شتي دی او دغه کې دا هم مسله یاده ساتي. اوس تاته وایي راشه حدیث هم واوره. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه، ثابت بن الضحاك وي قال نذر رجل أن ينحر إبلا ببوانة. يو سليم ما نخت كريوة تزبا يو أخ على لوما ببوانة علاقك دا النذر أو ما نخت دا مسائل بعض كنن بيانشي باقي روان درس كي بيانكو نظرانه و منخت ده مسائل تفصیلی مسائل لی. خوب اصل که پا عربی که النظر پا ذال بانی پا ضا بانی نه، یو خود طا ده طا خور چی کما ده ضا ده ده آغا نده اخو نظری اخو کتو توی دیزی که نظر پا سباندی ده پا ذال بانی ده خور ده دال، ذال خور ده دال او ضا خور ده طا. دلت ذال مراد ده چه خور یا رور ده دال ده. خواه النذر ده پا عربی که وی یو شی لازم ول ده پا لغت که مطلب ده او پا اصطلاح که مطلب ده ده یو دیسی شی پا زن بانی لازم ول چی شریعت نی لازم کرده. ورسی ده بگیم وی ده اللہ پا ما باندی ده دی چی زب سلور رزی روجی نیسم. اوز دا سلور روزی روجی پا دی پلانی بانی لازم دی ندی، خود دس کردی پا زانی لازم کردی وی ما دا منخت کردی دا اللہ دا پارا. دا نظرانه و منخت دا مکروه دا سده مکروه. مکروه مطلب داری چینی نکولی غوری، بلکه ناشتن دا تدویم بعض علماء وی حرام دی. وجه سده رسول الله صلی الله علیه و آله حدیث کوي په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې لا یاتی بی خیر، خیر بکی نشت په نظرانه کې خیر سوچ چې دا څنګه خیر بکی څنګه نشت؟ خیر بکی دیسی نشت چې یو په دی کې یو خو الله په تاسو شنه لازم کړته ولې لازم دی؟ دویمه منخته په دوه قسمه دي، تفصیل به تکوم. یو عامه یو مقیده تړلی شوي، تړلی شوي بیا کراهیت تا دیر دیر دی که اللہ دا چلو کنو زبا داو کم شرطی وطرو، یعنی مطلب دی چی بغیر دا دین اللہ دا کار نکی. دری ما گرم شی خبرو کی بیا خیو گست تاویگی مولیانو بزی گرزی جو سو کم. ما ویلو چی که پلانه روخ شنو زبا دا غوال آلو مکم جی من کرو لانا دا بیزان آلو لیشم پارٹیم کی گرم شو سی ہوئے واہ اس خبر ست رہا ہوڑے بیزی تب بلو جلے چرگی طرح کو زی
رسول صلى الله عليه وسلم لا يأتي بخير ها وإنما يستخرج به من البخيل ده فايدة بقيلة جدا بخيل نبقى مال لوزي بخيل أسي صدقي خونك كي خوك دغي ستدخلين ووت يورس قال لا دا بلاني كاروكو نزبا بلاني ساروية لالكم دغي دخلين ووتونو بغير دا دين كي بخيل أغ جزارك يجي بخيل دخلين جرتوزي كي نبي أبكي راجيري سكي جبيا خدا خوادي خواني شيتلي نو مكروه شو حكم يسا شو مكروه كي وسلي دا سوالو كي جالا دا مؤمنان وصفت کري دا بقران كي جي دوي بخبلي منختي پورا كي نو سنگو دا تا مكروه وي دي مسألي تفصيل بما پر روان درسي كو خزوو سيدا كوم دا جواب من قوي دو مسألي دي يو منخت كول دوي منخت پورا كول الله صفت كمو کري کمی چی پورا کئی او چی دی منخ تو کرو خدا من لازیم شوا وس پورا کول دی مؤمنان و صفت خدا تا شریعت داوی چی ابتداءا یعنی دی ابتداءا مکا و منخ تی پس هن بانی آغا شی ملازیم و چی اللہ در بندی ندی لازیم کرے دی برسی دی کنن خواه دا سلیر آغی پر رسول اللہ سلم پسی باقی دا نظرانی و دا منخ تی مسلی دا با دا پرنوان درسی کن اقسام و احکام طول یو سلیر آقی ویا رسول اللہ ما دا منخت کری دا دا اللہ دا پارا چی زب دا اوخ علالوما پا بوانا علاقه کی پیغمبر تی تپوسو کو حل کان فیها وثن من اوثان الجاہلیه یعبد پا دا علاقه کی دا جاہلیت پا زمانه کی دا بود بندگی خو منکی دا کنا آقی ویا رسول اللہ دا غز مکہ باندی پا دا علاقه کی دا بود بندگی ندشوی خا پیغمبر تو فحل کان فیها عید من اعیادهم دا غوی سا میلے میلے خدا رزی کے نلگی دا کن خاص چی دا غوی دا دین سر تلالے شوی نو یا رسول اللہ نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اوفی بنذرک لار شد اخبال منخت پورکا فا انہو لا وفاء لنذر فا انہو لا وفاء لنذر فی معصیت اللہ آغا منخت بنپورکی پا کم کچی نافرمانی دا اللہ اگر پیغمبر سے سوالو کو بوتان خود غزی کینو ولی اگر دا چی که دیشتی لار شلتا لالے اس خو بگی نیشتی بود خو خلق بدوی چی دا چی را غلی دی دیم کسو پاق زلاقی در را غلی دی مخی دلتا بود تا پار بخلکو علالی کولی نن دی را غلی دی کسو آغا دا پار را غلی دوی مدا را تازه کو سدی کو را تازه دی کو خلقو نیرشه و دا زه و دلتا عبادتونه دا بود تا پارا تا خود اللہ دا پارا اکلا خواه غزه دی سکو آغه دی را تازه کو نو پا دی که دا اللہ نافرمانی دا اگر که دا اللہ پا نوم حلاله دا خود غیر اللہ پا نوم چی کم چی که حلالی که التبه نکن رسول سموی چی دیسی منخ تا با نپورا کیگی چی بایی که سی نافرمانی دا اللہ او دا با تزجی کرکم اقس ولا فيما لا يملك ابن آدم أو آغا ما نختب من بورا كيتش دا آدم دا بچي پلاس كي ني رواه أبو داود دا حديث ما أبو داود رحمه الله روڑه إمام بيحقيم روڑه إمام طبرانيم روڑه إمام بن حجر سي کره دا دي سمت دي جل آدم دا بچي پلاس كي ني دا دي رماني دي يهودا يعني آغا كار مكوا آغا کار مکو چی آغا دا نکی دو دے آغا منخ تا بنا پورا کی لکو سیو سڑے دے دے ہوئے وی کدا کاروشو نزب دا اللہ دا پارا پا دی اخپلو لاسونو سر الوزما سم خیال آغا منخ تا سیدا ندہ ولی لیکن چیدو پا لاس کی دا کار نیشتی یا یو بگی داوی ویزو دا اللہ دا پارا دا منخت کوما پا ما دا اللہ دا پارا دا شو اخپل گاونڈی یاد کی چیزا با دا پلانی سیب دا کور سلور چر گیا لالو ما سید را اولی نیسی زکی چیز دا دا پردی مال کری گیا دا صدقی
نو دا نه کیږي. رسول صلی الله علیه وسلم دا منخ ته به نه پوره کې. رواه ابو داود، دا حدیث ابو داود رحمه الله راوړی. دې کې ته یو فائده ذکر کوم، یو ول دا فوائد پوره کوو، به دغې نه بعد که دغه مسله فوائد پوره شو ټیمو صحیح ده که نو، بیا به دې روان درس کې بیان کړم. ښه، په اخره کې دې باب په اخره کې شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله وی فيه مسائل، په دې کې مسلې دي. اولنی تفسیر قوله لا تقوم فيه ابدا، وی دې خبرې تفسیر پکې وشو. دغه آیت وشو که ونه شو؟ کوم آیت؟ مسجد زرار خبره چې پکې شوې. دویمه مسله ان المعصیه قد تؤثر في الارض، وی ځمکه اثر کې، ګناه اثر کې په څه کې؟ په ځمکه باندې. وکذلک الطاعه، دغه شان بندګي. په دې به دلیل پیش کوم. او هغه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې کله بد عمل انسان خخ کړی شي، انسان په خخولو کې تعجی کوي، که جنتی دی جنت ته لاړ، او که بد عمل دی نو خخ کوي چې بندگان او ځمکه او زناور او ونې او ګټې تې دمه شي. څه تې دمه شي؟ ځمکه ونې ګټې. یعنی د دې بیدینه انسان د ګناهونو اثرات په څه باندې وو؟ په ځمکه باندې وو. ځمکه تیم تنګه وه، بندګان خو دې تنګ تنګ دی، خو واضح ده، خو ځمکه تیم تنګه ده، ګټې تیم تنګې دي، ونې تیم تنګې دي، ځکه وي تعدي وکړي دا خاخ کوي. نو وګوره مسجد زرار هلته ګناه کیږي که نه؟ الله پیغمبر ته وایي په دې ځمکه باندې ګناه کیږي، ته پکې مونځ مه کوه. دريو مسألة رد المسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. غند خبرة أغ خبرة چه سڑه بي نبوي يا غبا واپس كي أغ مسألة چه واضحي چه دا إشكال ختمش. إذا كم جدا مسألة واسطة دا سڑه راغ برسول سم بسي ويا رسول الله أخ الالوم بكم زي كي بوانا علاقه كي. نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم مسئله ده اشکال دلته دی چې دغه کی کنه کی. نو پیغمبر هغه مسئله واضح کړه، هغه ته پوښتنه تی وکړو، نو اشکال څه شو؟ ختم شو. څلورمه مسئله استفصال المفتی اذا احتاج الى ذلك. مفتی له پکار ده چې د مسئلې تفصیل وغواړي کله چې ورته ضرورت وي، کله چې ورته ضرورت وي، هر وخت نه. ځکه چې داسې مفتی صاحب هر مسئله کې تا نه تفصیلي تپوسونه کوي، نو دا خو دی به چله بیا جوابونه مور نه کینه. بينزو مثلا أن تخصيص البقعة بالنذر لا بأس به إذا خلا من الموانع. بس ما كي يوزي خاص كول چما نظرانه کړی دا یا منخت می کړی دا الله دا پارا چی زبا پا پلانیز مکا کی دا اللہ بندگی کوما، نو دا جایز دی کنه دی؟ جایز دی. خوی اذا خلا من الموانع چی کل بکی موانع، یعنی موانع دا شو لکر رسول سمچی تا پوسو گو چی آلتا دا غیر اللہ پنو مرالی خونه کی گی، آلتا دا بوتانو بندگی خونه کی، آلتا دا مشرکان و اختر خونیش دی. شپگام مسلا المنع منه اذا كان فيه وثن من اوثان الجاهلية ولو بعد زواله. که پا دا غز مکه که چطا دا جاهلیت دا زمانی بود پروت و پخا، نا آلتا با بیا دا غی عبادت نکه اگر که دا بود ختم شوی. ما وجه ذکر کرده. وما مسلا المنع منه اذا كان فيه عيد من اعيادهم ولو بعد زواله. کچرت دلته د مشرکانو میله لګي او دغه یو خاص اختری، نو ته بیا هم هلته نه ځې د عبادت لپاره، او نه به د څاروي هلته لالې، او نه به دا منخ ته پوره کې اگر که د هغوی د اختر ختم شوی. د هغې هم دغه وجه ده چې ته هلته لاړې، خلک به ګومان کوي چې دی هم د هغه اختر په نیت راغلی او د هغه میلې په نیت راغلی. الثامنه اتمه مسله انه لا يجوز الوفاء بما نذر في تلك البقعه لانه نذر معصيه. التبا فدغز مكه باندې بدا منخته نبوره کې زګه چې دا منخته په دې منخته کې د الله نه فرمانی ده، او په کوم منخته کې چې د الله نه فرمانی هغه به پوره کې نه به پوره کې. نهمه مسله الحذر من مشابهه المشركين في اعيادهم ولو لم يقصده. مشرکانو په اخترونو کې د هغوی په میلو کې د هغوی په خاص رسمونو او رواجونو کې به مسلمان نه شریک کی. لسمه مسله لا نذر في معصيه. لا نذر في معصيه مطلب دادي چې دا الله په نافرمانی کې چې کوم منخت وشي هغه به نه پوره کی.
یو لسمه مسئله لا نذر لابن آدم فيما لا يملك د آدم د بچی د لاس په لاس کې چې څه نه دي او په هغې کې منښتې او نظرانې کوي نو دا به نه پوره کیږي. پوره کیږي به نه به پوره کیږي. د دې سره دا باب اختتام ته ورسېدو او د دې نه بعد چې کوم باب دی هغه به انشاءالله په روان درس کې بیانوو. باب من الشرک نذر لغیر الله. په شرک کې دا راځي د غیر الله دپاره نظرانې او منښتې کول. په دې تېر شوي درسونو کې نظرانې مسله بیان کړه. دا د څه دپاره و؟ دا د قربانۍ مسله و. د نظرانې نه وګورئ. د نظرانې مسله دا په روان درس کې بیانوي. نظرانه او منخت د غیر الله په نوم د څه حکم لري دا په روان درس کې تفصیلا بیانیږي. او زه به انشاءالله په هغه درس کې تاسو ته اقسام هم بیان کړم چې یو سړی په غوسه کې منخته وکړي دی به څه کوي. یو سړی داسې کار په ځان باندې لازم کړي چې بیا یې کولی نه شي دی به څه کوي. یو سړی داسې کار په ځان لازم کړي چې بیا کې د الله نافرماني. او دا ټولې مسلې به انشاءالله په روان درس کې بیانوو. الله سبحانه وتعالی موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن و حدیث باندې عمل کولو. او الله سبحانه وتعالی د مرګ پورې موږ په دې توحید باندې قائم او دائم لري. او الله سبحانه وتعالی موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په توحید او په سنت باندې مضبوط یو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.